کہ اللہ تعالیٰ عدد پدی جاری رہا چی چا دی علماء او چا دی طلباء او چا دی مدارس او دی مساجد قدر احترام کرے رہا واللہ اللہ تعالیٰ آغا کورونا پا دین باندی آباد کری او پا دنیا آباد کری اللہ تعالیٰ غیرت دانا برداشت کی چاہا کور بغیر دی حافظانو بغیر دی قاریانو بغیر دی عالماتو بغیر دی فاضلاتو کری اللہ تعالیٰ غیرت دانا برداشت کی زتا استخبل یو واقعہ بیانو مونگ پا خاندان کی مولانو پا خاندان او طول تربرونا عزیزان زدے لکی مروت او آغا طول سپی او چرگان مرزان مون خلق دے شئینو شوکین دا جنگ گئی او دا غد نو ما والد سیب چو مونگ پا کلی کے یو لوی عالم و مولانا نور کمال سیب دیوبندی نور اللہ مرقدہو نو ایک با درس ہوا نو مونگ خواتا دی اوبو کمی بی نو دا ما والد سیب ایغا تا اوبو پا اوخو باندے راڑا ولی نو یو عالم و مولانا امیر محمد سیب نامیو دا دی دیوبند فاضل پا شہر کے اوسیدل کی مروت کے نو زیمین دکڑا مونگ ملاقات تا ورغلیو نو چاور تا تعارف وکا چی دا جید فلانی زوی دا او پا جامع حقانیه کی مدرس تا او دا کتابونا پڑھاوی مولانا تحمید اللہ سے نو ایغ دستر گو نغٹ غٹ اوخ کلالی آغا مولانا امیر محمد سے او زی غیگی کی انہوں بودا سرائیو او وی جڑل ما ته ویلی چې بچا تمانه تپوسو کا چې تا ولی و جړل مرجی ولی دی و جړل وی دا دی تا کمال نه ده دا دی تا پلار کمال ده وی تو عثمانه تپوسو کا چې ولی مرجی ولی وی چې مونږ الته طالب علمانو په مولانا نور کمال سے خواتا نو تا پلار با مونږ ته خاشاک په اوخې باندې راړول بیا با طول میاش مونگ سوزول او روزانه باید دو مشکی اگا ڈک اوخی باندے مونگ تراڑول بیا با مونگ پلیغا باندے او دسونا او ضرورت اگا مونگ پورا کاؤ او ایچ کل بتا پلار دی دی اجرین ہوا تو نو استاد محترم بلاس اچت کر چی خدای پاکا دا کور دی علمنا محروم مکی چیرتا پکی سوار کی اگر کدو دیر جاہلان وی دا اگا دعا دی استاد خدای پاک دیتا پا شکل کی چلا قبول کروی دا تا کمال ندا دا دیتا پلار کمال نو گوره یاد ساتو اللہ تعالی غیرت چیر دار نبرداشت کی واللہی کا چیر تا چاہ متعلق برداشت کی بیتا سویلے چچا دی علماء دی طلباء دی اللہ تعالی ملمنو قدر کرے دا اللہ تعالی اغا کورونا آبیا پچا سرا پا حافظانو سرا قاریانو سرا عالمانو سرا فاضلاتو سرا پا ایغی سرا چدی آباد کری او گورا یوا بلا خبر در تکاؤں چیر تبدا احسان نکو چی کل تاسو پدی خلق مانی مال خرچ کو احسان بنکو بلکہ احسان بلی اللہ تعالی منو لڑ بسی جماعت تاو بجاری پا چگو چگو اللہ تا چی یا اللہ دا خودی ما مال تا دی خپل دربار کی قبول کو او پا خپلو مساجدو او پا خپلو ملمنو دی ولگاو کنزخو یو گناہگار سنائیو که دا تا پا دمو لگا ولیوے دا تا پا ہوتلو لگا ولیوے الٹا با احسان دی اللہ تعالی سادی سے وہی منت منہ کی خدمت سلطان ہمیں کنم منت شناس ازو کی بخدمت بداشتا دا احسان مگن چیزری بادشاہ خدمت کن گور چوک گورنر زان سر چپراسی و لگے نو دے دا احسان پور خیجے چی مادر لپیانے ہوئی زرے مادر لچائی پا خکڑا الٹا احسان دی اغمنی نو گور پا دی خلق مانے و مال خرچ کو او احسان ملی اللہ تعالی منو او مقصد احسان بہم نکو دا بوائی چو شکر دا خدای پاکا چی دا دی ما مال تا پا دی خلق مانی چی شای قبول کر